تصور وکړئ چې یو انسان خپل مخ، غاښونه، پوزه، غوږونه، سترګې او حتی د بدن نور غړي داسې بدل کړي چې د کوم فضایي موجود یا د وحشت د فلم د کرکټر په څېر ښکاره سي. دا د برازیلي ټاټو هنرمند میشل پاراډو کیسه ده. هغه شخص چې نړۍ یې د انساني شیطان په نوم پیژني. خو تر ټولو حیرانونکې خبره دا ده چې هغه وایي هیڅکله هدف دا نه و چې ځان شیطان جوړ کړي. د هغه په وینا له کوچنیوالي راهیسې د افسانوي او ویرونکو موجوداتو عجیب شکلونه او د وحشت د فلمونو کرکټرونو ته یې ځانګړې لیوالتیا درلوده. همدا شوق ورو ورو هغه دې ځای ته ورساوه چې خپل بدن په یو ژوندي هنري پروژه بدل کړي. په لومړیو کښې هغه یوازې ټاټوګانې جوړولې، خو وروسته یې په بدن کښې یو په بل پسې عجیب بدلونونه پیل کړل. نن ورځ د هغه د بدن له 80% څخه ډېره برخه په ټاټوګانو پوښل سوې ده. حتی د سترګو سپینې برخې یې هم رنګ کړي دي. د سر لاندې یې ځانګړي امپلانټونه ایښي چې د سینګنونو په څېر ښکاره سي. غاښونه یې تېره کړي دي، د پوزې په جوړښت کښې یې بدلون راوستی او د لاس 2 ګوتې یې پرې کړي دي څو لاسونه یې د پنجو په څېر ښکاره سي. د دې ټولو بدلونونو له امله هغه په نړۍ کښې مشهور سو او په 2023 کال کې د سر د سینګنونو په څېر تر ټولو ډیرو امپلانټونو له امله د ګینس نړیوال ریکارډ هم ترلاسه کړ. خو د هغه ژوند تل داسې نه و. له شهرت څخه مخکې هغه د بېکورۍ او مخدره موادو له ستونزو سره مخ و، خو وروسته یې خپل ژوند بدل کړ او هغه وایي چې هماغه سخت وختونه د دې سبب سول چې خپل ځان وپېژني او د ژوند معنا درک کړي. سره له دې چې ظاهرا ویرونکی ښکاري، هغه باور لري چې د انسان ارزښت د هغه په ظاهري بڼه کښې نه دی بلکې په اخلاقو او چلند کښې دی. له بلې خوا د فرانسې اوسېدونکی انتوني لوپریدو چې نړۍ یې د بلاک ایلین پروجیکټ په نوم پیژني، د بدن د بدلونونو په نړۍ کښې یو بل حیرانونکی نوم دی. هغه له کوچنیوالي راهیسې د فضایي موجوداتو او ساینس فکشن فلمونو مینهوال و او تل یې غوښتل چې له عادي انسانانو څخه توپیر ولري. په پیل کښې هغه یو عادي انسان و، خو وروسته یې خپل بدن په ټاټوګانو پوښلی او بیا یې داسې بدلونونه پیل کړي چې نړۍ یې حیرانه کړې. هغه خپلې سترګې په بشپړه توګه تورې کړي، د پازې یوه برخه یې لرې کړې ده، د پورتنۍ شونډې جوړښت یې بدل کړی او خپله ژبه یې په 2 برخو ویشلې ده تر څو د مار یا فضایي موجود په څېر ښکاره سي. خو د هغه تر ټولو حیرانونکی اقدام هغه وخت و چې د خپلو 2 لاسونو 2 ګوتې یې پرې کړې څو لاسونه یې د پنجو په څېر ښکاره سي. انتوني وایي چې خپل بدن د هنر یوه پروژه ګڼي او لا یې هم پروژه بشپړه سوې نه ده. د هغه انځورونه په ټولنیزو رسنیو کښې میلیونونه خلک حیران کړي دي. ځینې یې هنرمند بولي، ځینې یې لیونی ګڼي او ځینې باور لري چې هغه د بدن د بدلونونو په نړۍ کښې تر ټولو افراطي شخص دی. انتوني منلې چې د دې بڼې له امله یې په عادي ژوند کښې له ستونزو سره مخ سوی، خو سره له دې وایي چې له خپلو انتخابونو خوښ دی او هېڅ پښیماني نه لري. نن ورځ میشل پاراډو او انتوني لوپریدو دواړه د نړۍ له